بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ملګرو دوستانو هیله کوم تاسو برو غو جوړو خوشاله یاست ملګرو دوستانو نجیب الله زدران او موجیب زدران د ټی 10 سیالیو لپاره د دوبۍ ته لاړل ملګرو دوستانو د افغانستان ملي لوبډلو دوتو تکړه تو لوبغاړي تو بهون کی نجیب الله زدران د مراټا اربینز او روتو پچون کې موجیب زدران د بنگال ټایګرز لوبډلې په کټه د امارات لس او ریزا لیگ د لوبول لپاره 13 ورځ دوبۍ ته لاړل ټی 10 لیگ چې د کرکټ نړیوال شورا تایید کړی د کرکټ تر ټولو چټک د کم اورونو فارمیټ دی یاد لیگ په لومړي ځل په 2018 کال کې ترسره شو دوستانو د لیگ دویم پړاو بعد اتو لوبډلو ترمنځ څلور ورځې وروسته د نومبر په 21مه نیټه ماښام پر مهال پیل شي د یاد لیگ لپاره د ټولې نړۍ څخه د کرکټ مشهور ستوري د بېلابېل لوبډلو له لورې اخیستل شوي دوستانو چې د نړیوالو لوبغاړو تر څنګ د افغانستان څخه 15 افغان لوبغاړي هم په یاد لس ورځه لیگ کې د بېلابېل لوبډلو له لورې اخیستل شوي دي چې له ډلې محمد شهزاد حضرت الله زازی شرف الدین اشرف محمد نبی راشد خان کریم جنت قیس احمد گلبدین نائب ظہیر خان شفیق اللہ شفق شاپور زدران سمیع اللہ شینواری نجیب اللہ زدران سید شیرزاد مجیب زدران شامل دی د یادولو وړ دی دوستانو چې د یادو لوبغاړو څخه یوازې 13 ورځ مجیب زدران او نجیب الله زدران د لس اوریزه لیگ لوبول لپاره دوبۍ ته ولاړل دا لا نه ده معلومه چې پاتې 14 نور افغان لوبغاړي د لیگ لپاره سوه دوبۍ ته ځي نو همدغه خبر تاسو ته مونږ درکولو دوستانو چې دغه دوه لوبغاړي دوبۍ ته رسیدلی دي او الله دې وکړي چې دغه نور 14 لوبغاړي هم په خیر خیریت سره دوبۍ ته ورسیږي نو دوستانو زمونږ د چینل سبسکرایب کړئ د الله په امان